এবারে দাঁড়ায় নিকল পাশ আহ
د بچا په خیر کې راشي روي دي بندي دي نو تاسو بیا کوئی په دیوان کوي هغه خپل اول راځي ته وځي ورونو نه وباته بیا چې کله ګیر شي د خپل يهودي کرایګر څخه خلاف پاتې ولا ولي نه نو بیا تاسو په دیوان کوي راځه کوي دوی په دې باندې دوی په ورته نه ویل
لکه چې وجب په لمن کې به یوځای کول او سره به مدد کول نو د خپل کتابي به راوړي نو بدلې به جنګ چې غلی شو نو د خپل فریق خپل ملګري ډلې ته به یوړي چې جیدا زموږ کتابي ده را خلاصو په کډې باندې تاسو چې څومره پیسې غواړي چې هغومره خلکو دا سړی را خلاص اگر لپاره د ټول کې اعلان وکړو چې پلان یې کړی زمونږه دې کتابونه ډېر دي تورات کې حکم دی چې تاسو نه غوړې هغه کتاب دې ګورا پکاره نه راټوکې هغه دې چې څنګه چې راځي چې نو خلکو په تورات باندې عمل کولو لپاره چې باندې واچول شل دلا نه سارا په دې سره دلا په دې ویځه به جمع کړی نمسرام مذاکار کړو بیا بیا خپل دې سره باندې دې سره مسرام خبره وکړه او کله کله نه ما
غلامان چې دي هغه غلامان مونږ دي دا چې موږ دې ورته زکان شرو خالق ان شرو خالق په مسیر ادا اور سے کرنا ہے جب لوگ کوئی ایسا مسئلہ جو مدعا شرمندہ دیا اور بار بار کی جزیہ مقرر کرے گا در مقدر اور مقدر اللہ تعالی کے زمانے کے نصرنا ان کو ہا اور لائے بیاتا تو ایسا کو تب کو نہ وجنے کا کو ان وہ تو کو جو بن رہا وہ اور وہ بار کے کام ہو رہے ہیں کرنے والا من کو کام ہو در کا سنانے دیا ہے ان کو گرو درا ہوئے نا قتل ہم کرے اور یہ وعدہ تا کو پرپر ما دین کی جو گرو نا ہوا ہے تظاہرون علیہ مدد کرے تا کو جو برکار دا ہی کو مقابلے کے بل اس میں پر گناہ کرے والعدوان والظلم كما ذكر يوم ترى الغناء وترى الانداد كره يوم ترى الظلم وترى الانداد كره ننند بدي فقطان کے گناہ کے نمبر پر در پان لے گئی یوم ترى طرف کی مدد نہ گئی دیر نہ روا کر لے دا بے دا اپ دا یوم گناہ دا وضو کی شرکیا یوم ترى وضو کا تمام کر اوی پر بلا کر ور گئی یو سرے وطنا تا مان را ویلی را راڈیان را ویلی بر برا مانگے ورکے یو سرے پواسک سے حرام کار کے اوپر برا شمیانی ورکے کرسیانی برا ورکے مرنا ویلی جتا آوز مالک بر برا خواہ ورنا تا آوز مالک اس میں ورن رضوان اے مسلمانا کی قطاع تو قرآن منے نتا تو یو سرسرا کی سواب پکار کے امداد کرے اور جو ظلم ہو جو گناہ پکار کی ہو بس کرے امداد نہ کرے کچھے میں ان دیو چلو بان جاما دے ہو نتک اللہ یہ چلو کا حرک بنا فرمانی پری گری یہ اٹھنے گیر کرنی تا کوئی سیمان اب لے کرا کوا کوئی صدر پارا رہے پکار رہے کہ در کوئی کی گیر کرنا کوئی سیمان سے رشتا خپنے سے پتایا نہ کرتا یہ اٹھنے قتل کلی یو زیادے کے یو سڑ سڑ ساتا ہوئے مارا ٹوپک ڈاکا مارا کر دوسرا کرتے کی نشتا یو سرے کو وقت کے حرام جارو لگئی تانا پیسی گواڑی تانا امداد گواڑی تانا شامیانی گواڑی تانا کرسنا گواڑی و توائی جو گلو سے حرام کا کہے زرکت مدر کرو زر شامیانی میں مندر کرو نور خلاصے سے سے زمان کی سمینہ و بکل بیانا شوڑلے سے حرام کار کہے یو سرے مڑے وہ شاہ پسوڑی کے رواج نہ کہی یو کڑے خیرات کے ہی پسیرات کے رواج نہ کہی تا توجہ دل تانا ہو جائے باڑی دل توجہ چھاپا نہ کیجی منگل دالنا سے طرف آئے چلے چلے بنا کار کی امداد مطلع دو سی کمم شروع کو کوئی کنم دا بخا کنش خود منگل دبنی اسرائیل و اولادی پلاران و لکنوں سے کم کار کر رہے آہم مجھل تفریقیوں اب ہم دل قدرت کو مدد ولی وہ ہے محرم علیکم اور حال دائے سے حرام کی پتاسو باندے اقراض ہوئے ویستر داوی ویستر ادھر باندے حرام دی نیول ادھر باندے حرام دی وجل ادھر باندے حرام دی مطافی مباسے والے وجنے والے اور کیا تو دیو خبر ہے کتا تو اقبل کتاب حکم منائے چکے دیو اللہ ورکے زکر جنفر کی سن پر چکے رہے قرآن
اغلب ادنا دنیا عذاب ورکولی شي چې د مور پاڼې به ورواغوندی دی سوندر به پکې وي نو څنګه ته وایې چې فلا یخفف عنه عمر عذاب هغوی د به عذاب نه سپکېږي دلته خو په تاریخ نه پکې دی جواد کو پر تیری نو دا ذکر ہے کہ ال عذاب کیا جب لام دا ہے سفار ہے تو مطلب اگر خاص عذاب کی اور سب سالا مقرر کو مادا عذاب کی وجہ کرنے والے نہ رہی اول نے کہ مادا مقرر ہے چاہے کہ سم عذاب مقرر کو تو پر اخر پر با کا اور مادا عذاب کی لگے گی ابو طالب سے سن کہ اول نے دا عذاب مقرر ہے مجھے عذاب کی بات نہیں آ رہی خبر ہے کہ أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا دا هذا كتان دي اشتروا الحياة جاهدت تجمع الدنيا بالآخرة تو بدل دا آخرة كي مدائم یا دا کرنا کتو کرنا کہ یا اللہ فرمین دا آخر کرنا کی چیز آخرت کو بدل کی دنیا پر کرنا نو فلا يخفف نخفف بني في عنه جبنا العذاب وعذاب مقرر قدر باندي نوكد العذاب ترجمة فلا يخفف نخفف بني في عنه جبنا العذاب وعذاب مقرر قدر ولا هم ينصرون ونبد يسر مدد كيدلشي ينصرون مجهولة في جبان ذكر كرر سمانا مدد کے دیشی
دین په ذریعہ باندې قربان شي بلې ذریعہ په دین باندې محمد باندې قربان شي مفتی رشید احمد صاحب دار تعالی د کتو قابل د بیان د علماء عن كل جنة عجل عليا احسن الفتاوى اول جلد 400 پورې چې چاندا او مال حرام دې په حال راځي او داس وخت چې په جمعات کې اعلان کول یا د ورکشي وشي یا عام اعلان دا جایز دي کنه نه دي دې کې علماء تقسیم کړي یو هغه شی دی چې جمعات نه بهر ورکړي نو بهر چې جمعات نه بهر ورکړي نو په جمعات کې اعلان مکمل ها بهر چې ورکړي نو دندن نه به اعلان نه وایم هغه شی دی چې جمعات نه بهر مونډل شي دا دی اعلان په جمعات کې بهر ورکړم بهر مونډل یې بهر یو هغه شی دی چې جمعات کې ورکړي یو هغه شی دی چې جمعات کې مونډل شي نو په هغه کې اختلاف شته چې جمعات کې ورکړي جمعات کې مونډل شي نو دې کې اختلاف شته په دې اول بوټو خو سره اختلاف نشته چې دا جمعات کې ورکړي او جمعات کې مونډل شي د دې په اړه چې هم علماء دا احتیاط وکړي چې جمعات کې ورکړي جمعات کې پیدا شوی دی نو دې کې نه نو جمعات ورکړي نه پاره شي جمعات کے اور جمعات پر لوٹتے کر کے ہر قسم کے اعلان قرار دے نظر ہے جدی میں پاس ہوں کہ تابنا تفصیلی کی تابنا ہو ہدایا اول جن چھ سو چودہ نمبر صفحہ مقصود دیوان کا رفتی دریا میں کچھ پڑھا کر رہا بنایا شرح ہدایت دویم جن 927 صفحہ بحر رائے دکر شرح کا پنجم جن 152 نمبر صفحہ الاشباح والنظائر امام حنوی اول جلد 297 نمبر صفحہ تحتاوی على الدر بیان جلد 501 نمبر صفحہ دسو کو فقہ کی تدوین ہے عرف الشدید المرجع کشمیری 172 نمبر صفحہ اوجب المسالک 11 جلد 298 نمبر صفحہ پورا تفصیل لپاره چې یو یو بیان دې په تفصیل دوری نو خپل فتاوا پدم جلد صفحه نمبر 4 او 69 نمبر کا 474 پورے دا امام ابو حنیفہ کا مطلب کی کتاب عبارت نے کہا کرتی ہے دا امام مالک دا امام شافعی دا امام احمد ابن حنبل دا سرور والے مذہبوں کے ایک حوالے نے کہی دی اور اس کے لیے کتاب کا رہا مفتی فرید رحمۃ اللہ علیہ دا پورا حق وہ صفرا شہر ہے اللہ کے بندے مفتی فرید سے اور دا پورا حق علماء فتاوی احمدیہ بیندم ایک 95 نمبر صفحہ کی لکھی لی چی جمعات کی دن نو رکھشوے لی بھی کم شہد و گنجائش قدر اشتا چی جمعات کی یا دا جمعات کا دوری نہ دوری نہ دوری چی جمعات نہ باہر رکھے اور کمکار تو جمعات نہ باہر سے تعلق کرے جاری تو جمعات کی کے اعلان کرو جائے تو نلی داود اسلام کی تعلق حوالے نور مرضی بدل کے اکلا دا دکا چی چوک نالا کتاب یا دا خبر یې کوم مدینہ کومنګ اسلام منلې کوم یو واځ دا نه چې تاسو شتو کې تاسو نشته دوا شتو کې تاسو نشته دې خبرې دي چې دې کومه پیسې دي او یو څه نه پاراو په تاسو په باندې د عمل کړې وو جګاتو نه جب شرستان جوړ کړې بل یو مدینہ واځ کړې چې یو ځای دې دادو جوړ دا واده شوی دا لیکن غریبا نو دمو لار برکات کو دل باندې کیږي او کنه او دمو برکات کی کیږي او کنه او دلو په حوال باندې د بلار برکات کی کیږي او کنه نو تاسو ته کی دا بریښ نه لږه اول چې باندې دا چې په نور باندې یعنی په خپل اولاد باندې برکات کیږي او کنه قانون شریعت دا ہے چې اولاد هر څومره چې ځان دي زو لور نو ته قرانته د سمح کې کېږي چې څومره یې د ورځې قرانته د مدینه نو ته هر څومره چې ځان دي نو په دې باندې کار کوي د پلان کا
د نیکه زکا تزوی پلوزی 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 پیچاندی کنی او دزوی زکا پلار پا نیکر پا ور پا تیره گفت دزوی زکا دا اولاد زکا پلار نیکر باندی میکنی دا پلار نیکر زکا پا اولاد باندی میکنی ولی میکنی دا دیدا مطلب نده چی کنی زکا پا لامور پا اپسمت کی مرسی نا زکات کے دفن کی بھی کتاب آنگے تقابل آنگا کی حقوق پر زوے اولاد وفے کر وفے کی غریب دے مصطاف حق حالان کے ازاد و دولت کی دعابل تاب آنگے ہم کا فرض کی قدر آدھا مادہ دکھو اور کلار و مصرو ایک اور دادی قریبانان کی نو کتاب آنگے فرض کی قدر حق حالات دولت نا کتر ہے انداز ہو گئی نچو کتاب آنگے دچا حق فرض دے آپ والی کتاب نہیں تھی کہ اپنا آیا نہیں حقوق پر ہے دام سارا پدے باندھے کے اجماع سے میرا اجماع ابن منذر صفحہ نمبر 51 مثلا نمبر 118 المغنی ابن قدامہ سلورم جس اٹام نمبر صفحہ نیر الاوتار کے امام شوکانی دریم جس باب سب نمبر صفحہ لیکن یہ ہدایہ اور عبد المختار ہدایہ لیکن یہ وَلَا يَفْعُ الْمُزَكِّي زَكَاةَ مَالِهِ إِلَىٰ أَبِيهِ وَجَدِّهِ وَإِنْ عَدَىٰ وَلَا إِلَىٰ وَلَدِهِ وَوَلَدِ وَلَدِهِ وَإِنْ تَفَعَلَىٰ شامی بیان جس صفحہ نمبر 346 بہرائت بیان جس صفحہ نمبر 243 الگیری اول جس صفحہ نمبر 149 ہدایہ اول جس صفحہ نمبر 206 دوی نکلی بھی چیز دفلار انہی رسول زکاة قرون کر لے جائے دفلار زکاة قرون کر لے جائے دفلار زکاة قرون کر لے جائے اور جو روح میں وہ زکات پروگر کی گی قدامات دفلار میں وہ زکات دفلار ہوگا کی مطلوری نہیں کہ زکات دفلار میں وہ خود اور وہ پانی زکات کیلی کو جدر مجدائی آیان کی دیدی کہ ستا آیان کی پتا باتی دفلار پتا پر ہی جا کرنے کو جدر مجدائی میں پتا ہے نا پتا پر ہی پر بلدہ نو پا خود اور خود باندی اور خوردی اور خوری باندی اور خود اور خورار باندی اور دا سنور اور اشتدار باندی زکات کی بھی دیکھ درمو دا مطرح کا تفصیل کر لگے اور در اطلاب زکات میں ان کی روح باندی دی کی بھی زندگی ورکی تو زندگی باندی دی کی بھی گیا مسئلہ بہانش بل یہ اطلاب میں نبی دیکھ لے چھ اکثر غریبانا خلق کو لگے خلق زکاة ورکل میں وطوری چیزا سرحاق کی کو دیجی گا ویدہ پخلے بانے تو زکاة ویر دا سنگے دیرے رہا پختنا کرے گا پتورا پر کی مطل دے چی یو کری جو بکرینا دواقو بیلے آسکے نوکوی جو دواقو بیلے پتورا ہوا کوئی چیزا سرحاق نو هغه وخت چې موږ هغه د دې د روانه مې دي په پنځه ورځې نو هغه د وحول له وحول چې یو قوتان یو شرم وړ کرتا دغه شرم وړ مطلب چې بیا دا وایي چې یاره پلان کې تر ځان دي او په دغه وړاندې مطلب چې په دغه وخت کې دا څه وایي نو یو چا د زکات او ټول دی او یو څوک د سر په پټه کوي یو چا د زکات او ټول دی یو د چا شرم وړ دی په ماجمه کې اول خبر خدا کی تو مجمعی اور سرے جانا زکات پر کوئی مدا خوشی سرے میں رہے کہ دے سنی مسلمان ہے مجھے تو دفت کو تو وقت جانا زکات مور کو شرم ہو رہے جانا در کنہ طریقے کی پسکارا ہم نے سب کو شروع کر رہے در کنہ سکھا دنا قبر کی دے پتہ نہیں دیر خلق قرآن ہوئی کی ان نے کام خلق ابدی کی احد اسوال میں کرولو دوازینا غریب کارینا وہ جان ساتھی نو پکارا چی زکتنے تقسیم ورشی نو پا قطارونی کی دفن خلق نو اتری تو کم کم زرد دوری کی جا آغا خلق نو تو این چی باندی کو لکنی گی آغا خلق پا در دوری کی زکتنے و در نواسی و خوش کم پڑے حیادار دے با حیاد کرے آغا کا دولے کی مرین دا سنے کی زکات نا و یا تو اللہ خلق کو مخ کو ورکے تو بھی نہیں پتہ چلا کہ آپ کی کبھی نہیں کر تو کشربی مجھے وشہ مولا
نو دا مسئلہ فقہ حقف سیدی و حقہ افتنی کرے رہا علامہ ابن عابدین الشامی رحمت اللہ علیہ عبدالر المختار علیہ وقت باندھی بھی کی صفحہ نمبر دو صفحہ نمبر یار جس نمبر دو ہدایت کو اول جس صفحہ نمبر 170 فتاوی عالمگیری اول جس صفحہ نمبر یو سلام یایا آہوئی و شرط و سیحہ کی ادا کے بعد نیتو اصلی شیئر کی تو زکات کے لئے اہمیت ہے اگر نیت کی مقارن اتن لرون چی اگر مقارن بھی نیت المقارن اتن لرون کلا شتا کے ایسے شمارل فکور کی چی وہ دنے کی اگر زمان زر رو پیدی اور اگر خوچی سو پیدا دیں کہ زکات کے لوگ خوچی سے چی زڑو کی تی من ذکر نیت کے اوپ کچھ دار زکات کے لوگ بس دا زکات پیسے سے وہ چاہتا کہ وہ ضرورت کی سچ کا فکر حق کی کیوں نہیں دیا اے اشارہ الہ انہ دا اعتبار علی تسمیہ دے شامیوں کی مقصد دارے کی دا ضروری نہیں ہے کہ دو قانون پہ کئی گھر دا زکات ہے فلو سماہا حبتا او قرضا تجزیہ پہ الاثر نو کو پیدا کہ وہ ضروری کا نجاہ ہوئی کہ مارا آنے تو قدر کون ہے دیا در کون یا دو ورطاوی که دا قرد که منی تا دا بیا بیرا که تو دی هون که خاص دی ورطی کنج ورطاوی که لکه دا بیا دکل در سروشی رای که نیت تی پت گڑ که کڑه در دکا یا دو ورطاوی که دا اچو بڑا که دکا دا خیرات تی حیبا دا نروم اللہ مشامی رحمت اللہ علیہ و تحیدائی عالم کو دا عالم کیلی و عالم کیلی شرائی دی او که کلی زیادارا و فرطاولی چه لکل وقت که دکاری به جمعه پیسی را کردی و سید بزنه را کم رو دماغ نگری بیام و تا دکات مخکار کوا شاید مدید دیونی کی دو مسلمان کردی که کات و کوا او یو دو شیر می دنی زکات و کوری که تو شیر مون جو شیر می دنی زکات و کوری نو غریبانان شیر موی ما او دا مثلا مستی پریب او دا کورا حتت علماء کرام و غلق فتاوای رخانیا دریم جس 500 کی نما کا پتہ نہیں کرے گا اس کا اور اس کی ضرورت نہیں کا اندا کو اس کا بس شروع کا پتہ نہیں کا پٹے ہو رہا اصل متواس رنگ کی جو پر کرے تھا منا کا پتہ نہیں کا بس والی یہ کرے ہے کہ عام رواج دے کہ خلق اپنا یا جنے چلا پڑے نہ تو جنے کا پتہ نہیں کرے او بس کی دمور کلاری کیا تا خواست کیا ہوئی دے ورکی آیا دمور کلار دا سے وہ سوال کی دے جنے نہیں پاہا دا جائیں کی مگر ان وقت کوئی شیر مون کرے اس کے نافات جو اس کو پورنو کی وہی دے سے گئے انہا خلاف سے لگی میں دبلے کوئی بھی اس خلاف آ یہ کرے تو تمام بل حرام کیا کہ انہوں نے بے بنوں نے اسی دا حرام ہو حرام ہو تا حرام ہو آیا تیرے کی خط کرے ہی نا اور تیرے کی کنن کو دیکھ کر کے پتہ ہے کہ نہ کرے اور کیا کہ کوئی نہ نہ تو کام کا پھلے تو ہوا نا تھا کہ زبان کا کروا کے پاس وہ دے تو وہ سوال کی پتہ نہیں کہ بڑا ماں کا کی بیا تو ہے جی دا مار کا بیا تھا نو من کہا کوئی تو پتہ نہیں تو پتہ ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت ہے امام احمد کو مسند احمد کی نقل کرے اول روایت والے ان جاریتا بکرا اتقى النبي صلى الله عليه وسلم وذكرت ان اباها زوجها وهي كارهه فخذلها النبي صلى الله عليه وسلم ایو جنے خدا نے عباس نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راز وان جنے ہوا بانے لگا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوا ہے کہ اے اللہ رسول زمانہ فلان زمانہ کا کئی قدمہ پس نہ رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنہیں کا اختیار ہو وہ جتا ہو اپنی میں ایک روایت کے بنا نہیں سکتا نکاح ختم ہو دا روایت رجال دے روایت رجال کے روح سے پاک ہو صحیح روایت ہے ابن قطان ہوئی کی صحیح روایت ہے تیرائی کیوں تو ہے تیرائی روایت دو سو کی بھی نمبر پتا اور علامہ ظفر احمد عثمانی الدیوبندی کا لحنت سے احمد اللہ ہے اب پیدا و سنن اول علی و رقم کے سفانہ میں پتا تک کی نقل کرے جا رہا ہے اور
داون د فقہ کتاب ہے حضور فقہ کتاب کا حوالے پہ ہوا عالمگیری کی عالمگیری فتاوی عالمگیریا اول جس کا فرمان اور اس کو بتا دی اعوی لا یجوز نکاح احد لا یجوز نکاح احد عن بالغ من بحیرہ العقل من اب بکر سلطان بغیر ابن اب بکر فرانس اور صحیح بنا وہی کہ دبنار طرف نہ یا تو بادشاہ کا طرف نہ دیوی روز جنہیں چاہنے بنے نہ لا دروز جنہیں اور آخر من جنہیں نے کہا ہم نے دبنار طرف رکھی بھی چنانی کو اپنے لی نہیں تو بادشاہ کا طرف جسو کوئی نانے کے جانے کی نہیں دریم کتاب ہو گئے علامہ ابن الجین شیور حالت ابو حدیث میں اتانی ہوئے اگر تو باہر آئے کند نقرائے شرح بریوی سفرائے کو عدد کی نکی وَلَا تُفْرُ بِفُرُ بَعْنِ ذَرُونَ عَلَمِ نِكَاح داد کند نقرائے کے عبارت پر چندگوشی جب اکورے کو بانے کے جنہیں بانے دتیل ہم نے ابن مجیر میں کی اعلائن کو تو حق بلوگی آلیہ بغیر رضا آئین بنا کفلار اور نیتر اور سرور کو کی نکاح صحیح نکاح ہونے کی لیے جب بدر رکھتے ہیں دا خبر کو بچن ہی نہ مسئلہ دا تو مسئلہ نہ لیکن جب سے نہ جوڑ کے رہا کار دارے کہ تو دیکھ بس سے احتیاط کو کرے جی زوی کا جو آتا ہے تو زوی نہ بتا ہو لور نہ چچا کا جو آتا ہے لور کی تالا ہوتا ہے لور نہ بتا ہو سکتا ہے کہتے ہیں کہ دلن کیا ہے تو زور کو آتا ہے تو دلن کیا ہو سکتا ہے ضرور کو آتے تھے کہ میں نے چورے دکھر کی مجھے مل گری کی جا وہ کو آتے تھا کہ جب پہنچ ہوتے اور علاقے دوروں کی بھی جاتا ہوا کئی لوگ جائے جو نے سرادا پاور موجود دے جہاں نکاح ہو گئے انکار ان کی ایک سو کی مجھے نکاح ہو رہا ہے اور علاقے پر اکتا تھا وہ نکاح ہو رہا ہے بس کیا لکھ کو رکھ بانا جتا رہا تھا رہا تھا بس گرم لات نہیں اور تاہا تھا کیا لکھ کو رہی کیا رہا تھا رہا تھا رہا تھا رہا تھا رہا وَاَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَأَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ